11 منزل ولې ویره له ځنګله نه. دواړه په ځنګله کې روان وو. ناڅاپه ببر سره یې ودرېد. لاروي ته یې وکتل. کټ کټ خندا یې وکړه. د ده له خندا سره په ونو کې وړې چوغکې والوتلې. لاروي په حیرانتیا ور وکتل او لارښود وویل: پړانګ د دې لپاره هوسۍ داړي چې خپله ګېډه مړه کړي. د ځنګله په قانون کې دروغ نشته. داړونکي ځناور خپل قرباني ته بهانې نه جوړوي. ځان ته دروغ نه وایي، بلکې له ولږې څخه د ځان ژغورنې لپاره یې خوري. د انسان توپیر له داړونکي ځناور سره همدا دی چې دی بل انسان د سیاسي ځواک، ګټې او ځان وړاوي لپاره خوري. د انسان خوړلو لپاره خواږه دروغ وایي. دا ځناور وژل مقدس ګڼي، عدالت یې بولي. د جنت د ګټلو لار د ماشومانو د وینو له ګودره باسي. هم ځان تیر باسي او هم خپل چاپیریال د دروغو په خیرو ککړوي. باخبر وینه هم په ښار کې بهیږي او هم په ځنګله کې. په ځنګله کې وینې بهولو ته د ځان مړول وایي. په ښار کې همدې کار ته سیاست. سیاست د بل په وینو د ځان مړول دي، خو په یو دروغجن تقدس. په ځنګله کې قرباني له خپل قاتل څخه تښتي او د خلاصون هڅه کوي، خو ښاري قرباني د خپل قاتل غاړې ته د ګلونو هار وراچوي، لاسونه ورته پړکوي او خپل مقدس رهبر یې ګڼي. ځکه خو ښار تر ځنګله ډیر ګواښمن او ویرونکی دی. که د رښتیا موندنې مقصد نه وای، تر مرګه به همدلته په ځنګله کې ډیره وای.